دا د جمعې ورځې عبادت فضیلت کرا ته بیان کې بل پدې کې کوم هغه وخت چې هغه کې دعا ښه قبلېږي؟ نن د جمعې ورځ هم ده، نو یقینا د جمعې په ورځ کې باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایي چې په دې ورځ باندې داسې یو ساعت دی، داسې یو وخت دی چې په هغه کې انسان دعا وکړي دا دعا یې قبلېږي. نو د هغه په باره کې بیا ډېر اقوال دي چې د دې ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وخت نه دی ښولی، دا د دې دپاره چې انسان هغه د ورځ د اوله سر اخره پورې په دې وخت په تلاش او د دې په لټېدو کې مصروف وي او دی بیا دا دعاګانې ډېرې وکړي. او دا په شریعت کې ډېر داسې عبادات دي چې هغه مخفي ساتل شوي دي، کلیلة القدر شپه سول مثال کې ته په هغه کې د شریعت مقصد دای چې د هغه وخت کې عبادت کول ډېر فضیلت لري. نو د شریعت مقصد دای چې کوم هغه کسان ته دا فضیلت ملاو سي چې هغه کوشش والا خلک وي، هغه جستجو والا خلک وي. په دې کې راجع قول دا دی چې دا د لمر لیدو سه مخکې د آخري ساعت چې دی په دا هغه وخت دی چې په دې کې د انسان دعا قبلېږي. په دې حدیث کې دا هم دی چې دغه انسان به په مسجد کې او دی به پر لمانځه باندې، نو په کار دا ده چې د لمر لیدو سه نیمه ګنټه څلوېښت منټ یوه ګنټه مخکې یو انسان یو مسلمان هغه ولاړ سي مسجد ته او هلته کښېني، هلته دوه رکعت تحیة المسجد وکړي، په دا لمانځه کې هم دی سجده کړي او داسې لمانځه بعد هم دی دعاګانې کولای سي، او د دې بعد بیا دی ذکر و اذکار هم کولای سي، قرآن مجید تلاوت او دغسې دعاګانې. او په دغه حدیث کې دا هم راغلی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې وایي دغه انسان به په دې وخت کې پر لمانځه باندې د دعا قبلېږي. او د دې توجیه غالبا یو صحابي دی کعب رضی الله عنه، هغه فرمایي چې وایي یو انسان مسجد ته ولاړ سي او دی د لمانځه په انتظار باندې، نو د ده حکم د هغه چا دی کل دی چې په لمانځه کې، نو دې ته وایي دا یو ډېر مهم وخت دی. او دعاګانې دا خپل یو ډېر عظیم عبادت دی، ځینې داسې نور وختونه هم رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړي چې په هغه وختو کې د انسان دعاګانې قبلېږي. په دې وختو کې انسان د شپې په آخري حصه کې د سهار د لمانځه څخه مخکې د تهجد په وخت کې راکښېني. او په دې باب کې یو بل حدیث هم راغلی دی، هغه هم په صحیح بخاري کې موجود دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من تعار من الليل، څوک چې د شپې راکښېني معنا د عبادتو د سهار د لمانځه دپاره یا دې څخه مخکې او بیا دا دعا ووایي: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. دا دعاء بايش دا هر مسلمان بياتك دا دعاء وكي بيا دا دي دعاء با وفايدة بايش ويد وي فايدة ويد دي دعاء ويلو بعد كتايا الدعاء يو شيء دا الله سأغواري الله رب العالمين أغا دعاء در قبلي او کلمونز وکي المنز دي قبلېږي، صحیح بخاري حدیث دي. او دغسې د جمعې د ورځ په باره کې موږ خبره کول چې نور کوم هغه عبادات چې هغه په دې ورځ باندې په کار ده چې مسلمان د هغه اهتمام وکړي. د جمعې ورځ هغه عظیمه ورځ ده چې په دې ورځ باندې دا په ټوله هفته کې بهترینه ورځ ده، او په دې ورځ باندې الله رب العالمین آدم علیه السلام پیدا کړی دی، په دې ورځ باندې دغسې قیامت هم په دغه ورځ باندې، او دا خیر یوم طلعت علیه الشمس بهترین هغه ورځ پر هغه باندې لمر راخیږي هغه دا ورځ ده. د دې سره سره په دې کې داسې عبادات چې دغه به هیڅ مؤمن او مسلمان خاص خیال وساتي. په دې کې یو درود دی پر رسول الله صلی الله علیه وسلم، به درود و سلام انسان او مسلمان ډیر زیات وایي: اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. دا په کار سل واري وای، دوه سوه واري، درې سوه واري، څلور سوه واري، پنځه سوه، دا څونه زیات ویلی سي دا بهتره ده. دغسې او دا خاص نه دی چې د جمعې په ورځ به څوک وایي، به نور روز کې به نه وایي، هر وخت انسان ویلی سو د جمعې په ورځ باندې د دې فضیلت نور هم ډېر زیات دی. دغسې د جمعې د لمانځه دپاره په کار ده چې څوک وختي مسجد او جماعت ته ولاړ سي. په دې باره کې یو ډېر عظیم حدیث راغلی دی چې وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من غسل یوم الجمعة واغتسل وبکر وابتکر ومشى ولم يركب ودنا من الإمام فاستمع وأنصت
وای سوق چې په دې ورځ باندې غسل ادا کړي د جمعې په ورځ باندې او شپه را غسل ادا کړي معنی ش کامل او د دې سره سره وختي ولاړ سي نو شپه را وختي ولاړ سي معنی د اذان سره دوه غنټې مخکې درې غنټې مخکې سلور غنټې مخکې په دې باره کې بیا نور حدیث هم راغلي دي خو ځکه اوس وخت کم دی نو ځکه زه غته اشاره نسم کولای دریم کار دا و کې په پښو باندې ولاړ سي سلورم کار دا و کې چې په اول صف کې کښېني امام ته نږدې کښېني او پنځم کار دا و کې چې امام چې کومه خطبه شروع کړي نو دی په غور او په اهتمام باندې امام خطبه واوري دا پنځه کارونه چې وکړه د دې ثواب او اجر رسول الله صلی الله علیه وسلم په دا حدیث کې بیان کړی فرمایي وای کل خطوه یخطوها هر هغه قدم چې د کور څخه در مسجد پر اخیستې دي د دې د جمعې د لمانځه لپاره نو وای د دې هر قدم په بدله کې الله رب العالمین د ته د یو کال د روژو او د یو کال د قیام الليل د شپې د عبادت فضیلت ته ملاویږي مثال کې طور پر د چا کور د مسجد مابینس کې سل قدمونه دي نو د ګواکې د سل کاله روژې ونیولې او سل کاله د شپې عبادت وکړي د چا د کور د مسجد مابینس کې 200 قدمونه دي چا د کور د مسجد مابینس کې 1500 قدمونه دي نو د هغه په تعداد په اعتبار باندې د ثواب او اجر ملاویږي نو دا هم یو ډیر عظیم عبادت دی چې د دې څخه غفلت نه دی کول پکار او مؤمن ته دا کول پکار دی چې هغه عبادت چې په هغه کې کوشش او مهنت کم کول غواړي او اجر او ثواب یې ډیر زیات دی د دې څخه غافل نه سي اوس دغسې د شپې عبادت د شپې کې په یو حصه کې دوه رکاته څلور رکاته شپږ رکاته نفلي لمونځ دا هم یو ډیر عظیم فضیلت دغسې راغلی دغسې نور داسې عبادت دي چې په هغه کې انسان ته ډیر زیات ثواب او اجر ملاویږي نو هغه کول پکار د دې علاوه د دې څه علاوه په جمعې په ورځ باندې پکار دا ده چې څوک یو بله نیکي هم وکړي صله رحمي وکړي پر قریبان باندې پوښتنه وکړي د چا سره کوم خفګان او ناراضګي هغه ختم کړي هر هغه عبادت چې هغه انسان کولی سي پکار دا ده چې هغه وکړي او خصوصا د دې څه علاوه د قرآن مجید تلاوت وکړي د سورة کهف تلاوت په باره کې خاص احادیث راغلي دي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وای کوم انسان چې د جمعې په ورځ باندې سورة کهف تلاوت وکړي نو الله رب العالمین به ده ته یو داسې روشنایي ورکړي چې هغه به د ځمکې څخه تر اسمانه پورې موجوده وي او بله خبره زه کول غواړم د شریعت چې اکثره وخت موږ ګورو ځینې عبادات د هغه دپاره یو خاص وخت یې ټاکلی په هغه کې یو غټ حکمت دی اوس د جمعې په ورځ باندې سورة کهف تلاوت کول په دې کې څه حکمت دی په دې کې ډېر عظیم حکمتونه دي په سورة کهف که موږ په د دې په معنا باندې ووایو د دې کې تدبر وکړو په دې کې سوچ وکړو په دې کې د دنیا چې کوم فتنې دي هغه ټوله الله رب العالمین ذکر کړي دي په دنیا کې چې فتنه ده د مال فتنه ده د شهرت فتنه ده یو انسان د وایي چې زه مشهور سم یو انسان وایي چې زه باچا سم یو انسان وایي چې زه مشر سم او دغسې نور دا ټوله فتنې په سورة کهف کې الله رب العالمین ذکر کړي دي او دغه حل هم ذکر کړي دي اصحاب الکهف د غار والا او کیسه ذکر کړې ده چې د ایمان د حفاظت لپاره د فتنو په وخت کې انسان باید څه وکړي دغسې د سورة په مابینس کې د آدم علیه السلام او دغسې د ابلیس کیسه ذکر کړې ده او د دې بعد د قیامت حال او احوال ذکر کړي دي چې کوم وخت انسان باندې د دنیا د فتنې زیاتې سي نو پکار دا چې دی خپل آخرت را په یاد کړي هغه ورځ را په یاد کړي چې دی به په هغه ورځ باندې د الله رب العالمین او مخ ته درېږي او الله رب العالمین به د ده د ژوند د هرې لمحې په باره کې به داسې پوښتنه کوي نو چې انسان په دې کې سوچ او فکر وکړي خپله هغه د ده دینداري هغه اضافه کیږي او دی د الله خواته متوجه کیږي او د دې دنیا په حقیقت باندې پوهیږي چې دا یو حقیر شی ده یو سپکه شی ده دا په دې نه ارزي چې زه ټوله ژوند د دې خدمت لپاره وقف کړم بلکې د هغه ذات عبادت په کار داده چې زه وکړم چې هغه د خپل عبادت لپاره زه پیدا کړی یم هذا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.